تایوی رمو تا چې د جمعې مسکو یې غدا سر راځوا نو غاده که د جمعې روز وکنه نا بل وته یې راکه خدای می ایمان نه خطا کوي ماته اتوار ښکارې ته او یو پوډری مقبره کې یو قبر ته ژړل لوی لوی چغې والې چا ورته ویي د پاسه په یو سړی راغی وته یې دا د چا قبر دی هلته چې ورته دومره لوی لوی چغې وایي نه که دا مې د پلار قبر دی نو هغه ورته یې دا خو ډېر ورکوټې قبر دی وایي نه دی ډېر ماشوم مړو پخوا په شپږم کې ما سبق وایي ما دومره سبق نه دی ویلی زه په اتم کې نهه پیرې پیل شوی یم ښه په خدای کې نو که چې نتیجه به له دیوال ته ځولند شو اول به پکې زبان ومو ځکه زما شوق چې دی دغه سره د ټوکو ټکانو سره و خو یو شاعرین دمان داسې د ګپ شپ ته وایي نوکر خیر که د افسر کره اوسیږي نوکر خیر که د افسر کره اوسیږي افسر نه چې د نوکر کره اوسیږي او ښځه ډېره ده خوږه خو دومره هم نه چې سړی پسې د سخر کره اوسیږي بیا به م وایم بیا ورګه دا لا ډېر ښه دی که نه لاندې ونه غورځېږم چته ښه وایي نوکر خیر که د افسر کره اوسیږي افسر نه چې د نوکر کره اوسیږي ښځه ډېره ده خوږه خو دومره هم نه چې سړی پسې د سخر کره اوسیږي بیا هم بله ډېر ښه دی لکشان مدې سیاست کې دا پولیس والا صاحبان ناست دي زه د مردان باډیچم ته چاره وستی وم پروګرام لا هرشه پخوانۍ خبره را نیره شوه او یا روپۍ مې ریډو اغوستې وو ریډو خو چې څنګه مې کولاو که د ګلنار بیګم ګانه وه پکې موسم خراب و هغه ریډو قر قر کوله بس دغه ریډو ته غوسه شوم مې یره چې اوچت دی کوم دې ځمکې له دېره وویلم نو مور مې راغر وهلې وې څکه پردی ښځه پکې وژنې هغې وې که دا پکې ناستر داسې ساده خلک وښه دا یو شعر مې نوې غونډې جوړ کړی دی وایي ښکلی پاکستان مې د ادې او د بابا دی ښکلی پاکستان مې د ادې او د بابا دی خو نن دې که سبا دې بس غریب پکې تبا دی دا خو ما دومره سیزونه دا یو کتاب ما چاپ کړی دی دا هرې پاټۍ جنډه پکې ده خو یو پاټۍ ته مې ګوته نیولې نه ده بیا پکې دی کې ډېر زیات شعرونه دي خو د دې یو شعر به درته ووایم چې کله یو کله د بل سره وي چې کله یو کله د بل سره وي وطن هم دقسې لوټو وخوړه او پاکستان سمه د مستو کټوی ده او پیروی ټول ترېنه پاټو وخوړه د خپل کتاب زه د خپل اړخ نه زیر الله بابوجي ته ډالی کوم دا د دې واخلي او دا یو داسې کتاب دی د دې نوم دی ګپ د میراوس حقیقت په ټوکو ټوکو کې د لومبۍ پاڼې نه والې تر اخره پورې که تاسو دا کلمې لاسو کې نه وي نیولې نو دا ګز او دا میدان ما د خپل پاکستان نه بهر اتلس ملکونه کتلي دي خو دا ټول جرا یو ځای کې مرستا د پاکستان د دې یوې صوبې برابر نه دي افسوس موږ تر د خپل مال قدر نشته اوس یو شعر بل دی وی دولت د خپلې خوښې ریټو باسي دولت د نسری نسیټو باسي دولت د غټو له غاړۍ ورکوي غریب بې وسه خو په ګیټو باسي او کمپیوټر جوړ دی د مالدار بچی لا د غریب ویش په پسلیټو باسي او توکل دی منې د غریبو نسوار د خان سیګرټو له پالیټو باسي دا پولیس والا دې خفه کېږي نه خو که مالدار کوي تعلیمونه په بچو خو د مخې سره لګي سیچو که مالدار کوي تعلیمونه په بچو خو د مخې سره لګي سیچو او که غریب شپاړسم پاس کینو پیسه اکثرو لګي منشي په لوچو او دولتمند په ډبل بیډ کټ کې سنبلي د غریب کټي خالصه کړ کیچو نو میراوسه ته که داسې رښتیا وایې یو ورځ به دې څوک وخوري په مچو ګپ په لګو ابوجي تاسو ماته لګه ټایم راکوئ دا پخوا دا زاړه ټیپونه او زړې کیسټې به وې چې دا ټکر آواز به دې ورواچو که نه نو هغه ټیپ له چې به دې ډب نه ورکړ چې هغه کیسټ په هم زوړو هغه ټیپ په هم زوړو چې هغه ټیپ له به دې ډب ورکړ نو هغه کیسټ په روان شو هغه ټیپ په بیا چلېده هغه به څه وي وایي جنازه چې مې د کور واخلي او چې شیرین خ
خبریں گے زب مر یوں پشپگم کی زمان سبق پہو پرسے کے رات سوال دراغے وی قائد اعظم کل پیدا شئے وما ہوتا اللہ نے لکلو میں غوظ دنو ستی سا خبر بیا یو خبر را تبلا کم اوزا کتاز تپا دای منتس مسلقون دی راغلے وازا پا مومند جنسے کی مخرورم نو بیا غا روغا روغا شلو بیا دلالم بکی دوبے تا لس کالا ما دوبے کی تیر کرو بیا می ویزا کینسل شوا واپس رالم کلی میں پریخ و دوست راتا خلق کری کی وی مارا پریدا سریا وش پک کالا دی مومندو کی تیر کرو لس کالا چدے دی دوبے کی تیر کرو او چدے دا غای چی کلی ترالی نو بیا دی ویزا کینسل کرو لارے سوات تا ووڑی دی قسم پا خودے کرتا دے کے گپ لگم خوا نما خام موز نیو کلگا گوندی تیارو و پلا روان موسیو پینزا خزی را روانی دی نا یو خدا نورو تو یہ مخپت کے وی سرے دی وی مخپت کے وی سرے دی یارا خوچی مالا نیز دیرا لے گئے چرا تو کتنی بای داخو سرے نای داخو میرا آوستی ما تا دو کری کسو گا سری زوی نوی نو پا کری کسکو مو کسی زمان پا دے پاکستان کے اغر جماعتو آگی تا بدا ماسخوتان دیر خلق لو ناگنی او سرے اغر جماعت تا ورننو و تا سپینا تو ریدا سی رویش تا اوچھے تیکڑا وی تاسو کی مسلمان سوکتے یارا چام نوی چیز مسلمانی یا لگا خوچی دی جماعت تا راغلی خو مسلمانی کانا یارا چاہ بس آخر کی سب کی او سرے پاس دی آگاوی یارا چیز مسلمانی ما وی رازا ما پسی بارے بوتلے دی آل تا پا اونا پوری چی دی دی جماعت نا باہر پا اونا پوری دو گڑان تڑی لیو دلے تورا ور کوی دا یو گڑ پا دی تورا لال کا بس دا لال کڑے دی دی دا تا ویتا دلتا کی کین از بیا دی جماعت تا وردہ چی دوبارہ ور اگر بیتو روشا تکلو بل مسلمان دا کی سوکتے یارو چی خلکو اتوری تاو قتل اوینو تاو قتل بز اگا پورونو کی سرو نیور کل خلو ایو پا کی غلی گونده کی سرو چت کوئی زمانگ ده مولا مسلمان ده اگا ترپا کی جوڑی کی قسم پا خوده کز مسلمانیم خبر او رہے دا خوی زده اکلی مشریم خلکو را مخکی کر ده کمپلیکس اسپتال برخی تولار موس یو سرے ده جاڑی ده مردان کی خدا را تلاون وای چی پا گونده کی پکے کی لکا دا دیر اسمیل خان نواخلا تر دا آخری دیر پورے سواد دیر دا پختو جبی لوی خار کمی ہو دی مردان دا بالکل حقیقت دا مردان دا پختو جبی بلکہ کدا سوک دا تعلق دا وزیرستان سر لی کدا سواد سر لی او کدا دیر سر تعلق لی خودے با لکل دا مردان پا جبا کی کئی بلی او خیلی والا والا سوالینو بم داشت دنکو دا اسپتال مگه تو ولار موسی و سری ولار دی جاری و ما وقتی ولی ولی دست کرد پس می زیو شو غم ماشوم یا سری واقع دسترگو اپریشن ها که چه ادره روز پس ولی دکتر پتای کو لوکرن بیا وقتی نظر دی ٹک شوی نجی ندی ٹک بیا وقتی را لاز دازی که ما دا لاز دا گوتی نی وی دا لاز گوتی نزد تانی نم تا دا لاز گوتی وی یو بیا وقتی دا اسپتال یو مزیدار نرس مخی تو درولا وی دایی نی وی اول لاری رخ کنی دا لی مخ کو رضا که چاپ ہوتا لیو مدیر تا پروگرام لی بوت لی منایو پا کلی خوشحالین یو پاو دن دا سرا کلا یو ما ولی واپس بر کلا ما تا یو ولی خواه خیلی نشو ما از ما خزی تا غاخون پا میس پراتی ہوتا دن دا سیرا که اکور که بچو کدا جی گرد یو دی تبی کدا چا تسپی چی چلی دا غرگی گوری یو او چشمی ما چولی تبی کلرون تیر کئی دیر مننا دیر مربانی استاسو خو تاسو بوئی چی شروعات میرا وز دکم دینا کرو نو دا آغی اولانی زمان چی دی دا زناورو آوازونو اوس ما دا زناورو پاواز گانی مرلی کلی دی خواب چی میخ سنگا گانا وی چی اندخ سنگا گانا وی گڑا سنگا گانا وی چی لے سنگا گانا وی نو دا شورونا چی دی گڑی تا چی لکا ما دا جوڑا کری وا گڑی تا چی بچی آواز کئی کنا وی وطا کنا یا ناغمور ورطا دا چی که انسر دے میخی تا چی دا بچی آواز کئی میخی تا موی موی اغمور ورطا دا چی که دے مو دے غوا تا چی بچی آواز کئی غوا تا ما اردو کی ورطا ہوئی ما اغمور ورطا ہوئی قربان دا سپیچ کسا کی پروتی ام بلنگوینی دا چی بکیو راشا راشا او چې د کور دا ماشومان ورته چای یوسي نو بیا داسې کوي ورو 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 ورو
Amda ba tul pa mal ta gawai kai. Lawal bo tala kon taro ye, ye, ye. Damang pur chokke kare di. Damang pur chokke kare di. Aw da ga chindakh bo ta wim da de, da de, da de. Aw ka khyalu ke da da pashakal baran chushi. Da pashakal de baran ka dwa chindakhani obal da pasa nasti. Achikam lan di ubu ki vi. Achikam ubu ke da shke dupshu, dupshu. Dupshu, aga chbara penasti awi ghanimadde, ghanimadde, ghanimadde. Da biya bamar azul yo jalak palak. Der khad mira hoz da para la suru plaka. Mira hoz arasha zama zama. Taragli zamung mardan ta zamung milmen o da se khali la suru chede pridun o mukha khabar nada. Yo khabar ata koma ya. No ge pula mara ko tempista. Tamung la jumata balash pacha tempista. میراوس لڑن بے ٹیمپیس راوالا او دا سونا گیپ چیز دے ٹونو نوالا راوالا